په یو ځنګل کې یوه خطرناکه چوړیل اوسېده او دغه چوړیل به کلي ته د خپل شکار لپاره تلله. دې چوړیل به په کلي کې څلورو واړو طرفونو ته کتل. دلته خو هېڅوک هم په نظر نه راځي، نن به زه بیا ټوله شپه نهره تېرومه. چوړیل له ځان سره دغه خبرې وکړي او له دغه ځایه روانه شي. بیا په بله ورځ دغه چوړیل کلي ته راشي او یوه زمیندار مخې ته ورته راشي او وایي: ای ته څوک یې او دومره ناوخته دلته څه کوې؟ زه خو د دې کلي اوسېدونکی یم او ته څوک یې؟ دلته څه کوې؟ زه یوه خطرناکه چوړیل یم، چوړیل. نن به زه ستا وینه څښم. بیا هغه چوړیل هغه زمیندار ووژني. ته څوک یې او د زمیندار دې ولې مړ کړو؟ بیا په دې کې هغه چوړیل د هغه ځای نه وتښتي. په دې ټایم کې یو بل کس دې ځای ته راشي. هلکه دا دې ولې مړ کړو؟ ارې دا منه دې مړ کړی. ته دروغ وایې، دا تا مړ کړی دی. زما یقین وکړه دا منه دې مړ کړی. ستا نه علاوه خو دلته نور هېڅوک نشته. دا یو چوړیل مړ کړو، چوړیل کوم چې دغه طرف ته لاړو. ما ته خو چوړیل په نظر رانغی، زه هم د هغه طرف نه راغلم. ارې وروره دا منه دې وژلی، په ما یقین وکړه دا یو چوړیل مړ کړو، چوړیل. موږ لا پکار دی چې دغه خبر په کلي کې ورکړو. ته صحیح وایې، ځه چې ورشو کلي ته. خان صاحب تا ته پته شته پرون په کلي کې یوې چوړیل یو زمیندار مړ کړو. چوړیل مړ کړو؟ او انټي ما په خپلو سترګو ولیده. دا ته څه خبرې کوې؟ زه چوړیل موړیل نه منم. زما په خبرو یقین وکئ، ما په خپلو سترګو ولیده. زه یو نیک انسان پیژنم، هغه به دا چوړیل د همیشه لپاره ختمه کړي. تا خبره ټیک ده، زه چې لاړ شو. بیا دغه دواړه د هغه نیک سړي خواته راشي. بابا جي زموږ کلي ته یوه چوړیل راغلې ده او همیشه دپاره یو کس خامخا وژني. دغه مه کوه، زه به هغه چوړیل د همیشه لپاره ختمه کړم. بابا جي ډېره زیاته مننه، ما ته پته وه چې ته به له موږ سره مرسته کوې. زه اوس تاسو لاړ شئ، زه ماښام درځم او هغه چوړیل به ختموو. هغه دی بابا جي را روان دی، اوس به موږ د همیشه لپاره له هغه چوړیل بدې بلا نه خلاص شو. نن به موږ هغه چوړیل ختموو. بابا جي لږ ټایم پاس به هغه چوړیل دلته کې راځي. تاسو مه ویرېږئ، زه به له چوړیل سره ګورم، تاسو کور ته لاړ شئ. لږ ټایم پاس هغه دواړه سړي کور ته لاړ شي او هغه چوړیل دغه ځای ته راشي. ته دلته څه کوې په دې شپې ناوخته کې؟ تا ته پته نشته چې زه یو چوړیل یم، نن به زه ستا وینه وڅښم. زه یو باباجي یم، زه به نن ستا خاتمه کوم. ته به زما خاتمه کوې؟ زما په خیال ته ما صحیح نه پېژنې. زه تا له یوه مقدر کول غواړم، ته له دې ځای نه لاړه شه. زه نه ځم، ته زما هیڅ هم نشې کولی. ته داسې نه پوهېږې. بیا باباجي هغه چوړیل مړه کړي. کلیواله ما چوړیل مړه کړه، اوس تاسو ته د ویرې هیڅ ضرورت نشته. بیا دلته د هغه کلیواله راشي. ارې وا تا خو چوړیل مړه کړه، اوس موږ ته د ویرې هیڅ ضرورت نشته، اوس به موږ په خپل کلي کې ډېر ښه ژوند کوو. او د هغه باباجي ډېر زیاته شکریه ادا کړي. که دغه ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک، چینل سبسکرایب کړئ او د بل ویډیو راتلو پورې د خدای په امان.